د الله په کلام کې به تحریف چا کاو؟ آیا نو تاسو تمه کوئ چې دوی یعنی بنی اسرائیل به ستاسو د وینا له وجې ایمان راوړي؟ او یقینا په دوی کې یوه ډله وه چې د الله کلام به یې اورېده، بیا به یې په هغه کې له پوهېدو نه وروسته تحریف کاو، حال دا چې دوی به پوهېدل.